اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ ہود آیت نمبر 96. ولقد ارسلنا، او بے شک مونگ لے گلو موسیٰ موسیٰ علیہ السلام تا بے آیاتنا خپل نخو سرا و سلطان مبین او پا دلیل روحان سرا. یعنی مونگ موسیٰ علیہ السلام تا خکار نخی او خکار دلیل نور کلو او دیم لیگل او چاته الہ فرعون، فرعون طرف ته و ملئه او د سردارانو ته. خود د فرعون او د سردارانو د موسی علی السلام تابعدارو نکړه، بلکې د چا تابعداري وکړه؟ فتبعو، بس دی پیروي وکړه امر فرعون، د فرعون د حکم دی فرعون پس روان شو. و ما امر او نو حکم فرعون، د فرعون برشید په سملار او د فرعون حکم بالکل چکم دے ټیک نو، دا درست نو. یقدمو، دغه فرعون با مخ کی روانی، یقدمو دے بر مخ کی وی قومه، د خپل قوم، یوم القیامت پر ورځ د قیامت. فاوردهم، پس داخل بکړی دی النار اور کې. نه دا فرعون به د قیامت پر ورځ د خپل قوم نه مخکې رواني او د خپل قوم چې کوم دی دوزخ ته به ورکوس کی. وبئس او دغه دوزخ، دغه ور، دا ډیر بد دی. الوردو زی دی، مورودو د کوزیدو، یعنی دغه دوزخ ډیر خراب ټیکانه ده، ډیر خراب زی دی د کوزیدو. ځکه چې کوم دی مونږ په مونځ ختمېدو کې د دې ور نه پناه غواړو. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. یا الله، مونږ ته د ور د عذاب نه دا پناه راکې. او دغسې نبی علیه السلام فرمایي چې سار او ماخام وو پیرې دا دعا پکار ده، اللهم اجرنی من النار، اللهم اجرنی من النار. نو تفهیم القرآن کې مولانا صاحب لیکلي دي چې د دې آیات او د قرآن کې د بعضې نورو آیاتونو نه معلومیږي داسې چې په دنیا کې کمو خلکو د چا تابعداري کړي، نو قیامت کې به دغه رهنما، دغه لیډر مخکې او دی بور پسې. اوس کچرې دا خلک یو نیک انسان پسې رواني په دنیا کې، نو قیامت کې به هم چې کم دی دا انسان نیکی او دیو چې کم دی د الله تابعداري جنت ته به دا خلک بوزي، او که نه دا خلک یو بدکاره پسې رواني، نو دغه ټکانه چې کم دی نو خرابه وي. او دغسې نبی علیه السلام یو حدیث هم داسې معلومیږي، نبی علیه السلام فرمایلی دي چې د قیامت په ورځ به د جاهلیت د شاعرانو جنډه د امرالقیس په لاسو کې، او د عرب چې څومره جاهلیت شاعرانو، نو د ده په تابعدارۍ کې او یا د ده په پیشوایۍ کې دا به چې کوم دی د دوزخ په لار رواني. نو پکار ده چې انسان چا پسې ځي نو چې د هغه تحقیق وکړي چې زه چا پسې روان یم، دا ډیره ضروری خبره ده. الله دې موږ د غلط لیډر نه وساتي، ځکه نبی اسلام فرمایي که نه، اللهم انی اعوذ بکا ان ادل او ادول، یا الله ستا په نه غواړم د دې نه چې زه په خپله گمراه شم یا خلک گمراه شم. څه پته لګي مونږ نه داسې لیډران جوړ شي، یو گمراه لیډران رانه جوړ شي او خلک مونږ پسې را رواني. و اتبعو، او دی پسې شو، فی هذه، په دې دنیا کې لعنتا، لعنت ورپسې شو. و یوم القیامه، او در پر ورځ د قیامت په امپدی لعنتی. و بئس الرفد، او هغه خراب انعام دی، دغه لعنتونه ډیر خراب انعام دی. المرفود، چې دې ته به ورکول شي، یعنی دغه بدله د لعنتونو ډیره خرابه ده. بئس الرفد المرفود، ذلک من انباء القرا، دا خبرونه دي د هغه کلو، نقصه، چې مونږ وورو علیکا اے پیغمبر علیہ السلام، تا تم د دې کلو دا واقعات ورول. منها زن د هغې نه قائم باقی دی، وحسید او باقی، او زن ختم شوی دی، ریبلی شوی دی،
یعنی ټول واقعیت الله تعالی نبی اسلام ته نه دی ورولې، ځنې ورته ورول چې خپل قوم ته دا خپل امت ته دا وروا د پاره د دې چې د دینه عبرت واخلي. ځکه نبی اسلام فرمایي چې زه سورې هود او د دې په شان سورتونو دا بوډا کړم. ولې په دې کې چې کوم دی د عذابونو ذکر دی، نبی اسلام صبرم دغ کیره وه چې اسې نه زما د امتو د ګناونو په وجه باندې د دې د سرکشۍ په وجه باندې دې باندې داسې عذابونه رانشي. وما ظلمناهم، امون په دې ظلم نه کړی، ولیکن ظلمو، لیکن دې ظلم وکړو انفسهم په خپلو ځانونو. فما اغنت، پس په کار رانغلل، عنهم د دې الهتهم، معبودان د دې التي يدعونا، کم چې دی و بلل من دون الله سوا د الله نه به د دې معبودانو عبادت کولو. من شيء، هیڅ څیز په کار رانغی. لما جاء، هر کله چې راغلو، امر ربک، ستا د رب حکم، کله چې غذاب دې خلکو باندې راغی نه د دې خپلو معبودانو د دی ول هیڅ قسم امداد ونه کو او نه چې کوم دی امداد کولی شو. وما زادوهم، او دې معبودانو زیاد نه کړو دوی ته غیر تتبیب، بل حلاکت نه دې معبودانو خو دوی ته صرف حلاکت ورکو، د حلاکت نه علاوه دوی ته هیڅ ور نه کړو. وكذلك اخذوا، هم دغشان نولي ربك استاد رب، اذا اخذا، هر کله چې هغه اونیسی، القرى، یو کله وهیا، کله چې هغه ظالمتون، ظالمان وی، نه الله یو کله اس نه نیسی، خو چې کله دی ظلم شروع کنه الله پکړ پراش. ان اخذه، بشک د نیول، علیم، دردناک تی، شدید او ډیر سخت، الله دې موږ د خپل پکړ نه د خپل نیول نه چې کم دی وساتي. ان فی ذلک، بشک په دې کې، لآیة نخدا، لمن د هغه چا دپاره خافه چې یریږي، عذاب الآخرة، د آخرت د عذاب نه چې څوک یریږي، نو په دې واقعاتو کې د دې لپاره چې کوم دی سبق پروت دی. ذلک یوم، دا داسې ورځ ده، مجموع، چې پکې به جمع کړی شي، مجموع له، چې پکې به جمع کړی شي الناس، خلق. وذلك يوم، او دا او دا به داسې ورځ وي، مشهود، چې ټول به پکې حاضر کړی شي. وما نؤخره، او نه به رستو کو، او نه به رستو کو موږ دغه ورځ، الا مگر لاجل معدود، یو مقرر مودې پورې به دا خبره وي، او موږ دوی به دا چې کوم ټاکلې شوې موده ده نه دې ته به انسان رسي، دا به رستو کېږي نه. یوم یاتی، په کوم ورځ چې دغه ورځ راشي، د قیامت دا ورځ راشي، لا تکلمو، خبره به نه کوي نفس، هیڅوک، الا باذنه، مگر د الله د اجازت نه بغیر، یعنی د الله د اجازت نه بغیر به هیچ چاته د خبرې اجازت نه وي، نه به څوک خبره وکړي. دا د دې خبرې رد دی چې د دې مشرکینو دا نظریه وه چې دا معبودان به زموږ سفارشیانی، نو د الله د حکم نه بغیر، د ده د اجازت نه بغیر هیڅوک سفارشی نشي جوړېدی. البته الله به پیغمبرانو ته اجازت ورکي، شهیدانو ته به ورکي، او دغسې نورم احادیثو کې راغلی دي چې دا خلک به سفارش کولی شي. نو د دغه قیامت په ورځ باندې به څه بدبخته یې، څه به نیکبخته یې. فمنهم شقی، ځینې به له دینه بدبخته یې، شقی به یې، و سعید، او ځینې به نیکبخت یې. فاما الذین شقو، پس کم خلک چې به بدبخت وي، الله دې موږ د دینه وساتي. ففي النار، نو هغوی به په دوزخ کې وي. لهم فیها، د دې دپاره به وي په دغه ور کې، هلته به دې څه کي، زفیر، نعرې به وهي، وشقی، وشهیق، او چغې به وهي، چغې سورې به وهي په دغه ور کې، الله دې موږ وساتي. تر څو پورې به دې چغې سورې وهي، خالدین فیها، همیشه به وي په دغه ور کې، مادامت السماواتو، تر څو چې قائم وي اسمانونه، والارض، او ځمکه، الا ما شاء ربک، مگر څومره څه چې غواړي ستا رب، نه تر کومې پورې به دا قائم وي، تر کومې پورې چې دا الله وغواړي. ان ربک، بېشکه ستا رب، فعال، کوي لما، هغه څه یرید، څه چې هغه غواړي. نو دې آیات کې
د دې ځمکه اسمانونو مطلب د موجوده ځمکه اسمانونه نه دي، بلکې تفسیر ذخیرۃ الجنان کې شیخ صاحب لیکلی دی چې دا موجوده ځمکه اسمانونه خو به ختم شي، دا کائنات خو به ختم شي. نو کله چې دا ختم شي، یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، په دغه ورځ به بدل کی د دې ځمکې نه علاوه بل ځمکه او د دې اسمان نه علاوه بل اسمان. یعنی چې کله قیامت کې دا کائنات ختم شي، نو یو نوې ځمکه او نوې اسمان به الله پیدا کړي. اوس دغه نوې ځمکه او نوې اسمان تر کومې پورې موجود دي؟ تر دغه وخت پورې به دی په دې جهنم کې اوسیږي. نو دا سور موده ده د الله ته پته ده، او دا الله تعالی رو ختمی نه. الله خدا نه دی ویلي چې دا به زه ختمو، بلکې دا به همیشه همیشه جنت به هم همیشه او دوزخ به هم همیشه. و اما الذين او کم خلق چې سعدو نیکبخت شول، ففی الجنه دی به جنت کې خالدین فیها، همیشه به دی جنت کې. ما دامت السماوات تر سوچ قائم دی اسمانونه والارض او زمکا الا ما شاء، مگر سچ غواړي ربک ستا رب عطاء، دا ورکړه دا عطا ده غیر مجزوز نه ختمیدونکي. الله دې مونږ ته جنت نصیب کی، جنت فردوس دې الله مونږ ته نصیب کی. فلا تکو پس مکیږه تو فی مریتن په شک کې، نه اے پیغمبر علیہ السلام ته په شک کې مکیږه. مما له هغه څه نه یعبدو چې عبادت یې کوي هؤلاء دا خلق، ما یعبدونه دی عبادت نه کوي، الا مگر کما یعبدو لکه څنګه چې به عبادت کولو آباؤهم د دې پلارانو من قبل د دې نه مخکې. وإنا لموفوهم، او بشک مونږ به پوره پوره ورکړو دی ته، د قیامت پر ورځ به مونږ دی ته پوره پوره ورکړو. نصیبهم د دې برخه، د دې برخه چې کم غذاب دی هغې کې به کمی نه کړو.